پښتنو ته خدای پاک یو ښکلی وطن ورکړی دی په دې کې سمه شته دی غرونه شته دی وسایل شته دی او قدرتي ځنګل یې د چلغوزو نه راواخله د یعنې زڼغوزي دي دلته زیتون دي دا هر قسم ځنګل لري د یار غوندې ونې لري ښکلی وطن خدای پاک ورکړی دی بیا یې یو ډېر عظیم کام پې آباد کړی دی د وطن کمی نشته زه اکثر ورته وایم مونږ لویې لویې د تبلیغ اجتماع کوو پښتانه ښه کار دی مونږ به ورسره کوو خو مونږ دعا غواړو د خدای نه چې یا خدای پاکه د خپلو خزانو نه مونږ ته څه راکړي او خدای پاک زمونږ دا دعا له ډېره پخوا قبوله کړې ده د اسمان نه چاته هم څه نه راورېږي خو په ځمکه خدای اسباب جوړوي ستا په ځمکه د کوم شي کمی دی د دنیا هر کام ته خدای پاک په خپله خاوره د ژوند د تېرولو یوه وسیله ورکوي عربو ته یې پټرول ورکړي دي پنجاب ته یې غنم ورکړي دي سیند ته یې کویله ورکړې ده بنګال ته یې پټسن ورکړي دي روس ته یې اوسپنه ورکړې ده و پښتونه ستا خاوره ته خدای هر څه ورکړي دي تیل شته ګیز شته د بجلۍ ډیمونه شته اوبه شته سیندونه شته غرونه شته لرګي شته او بیا په دې خاوره کښې لاندې زمرد شته نفراید شته کرومایډ شته کویلې شته دی بیا د دغو ځمکو د پاسه کوم یو فصل دی چې نه کیږي د زعفرانو نه راواخله تر هر شي پوره په دې خاوره باندې فصلونه کیږي د چلغوزې ځنګلې دي د دیارو غرونه دي خدای پاک ستا دعا قبوله کړې ده دعا کوې چې خدای د خپلو خزانو نه څه راکړي خدای درکړي دي د خپلو خزانو نه تا ته ډېر څه اوس چې یو تور ښامار پې پروت دی لږ همت وکړه چې هغه چک کوزنې چې هغه ځنې پاسوو چې د هغه دپاره سره یو شو د خدای نعمتونه دي او د هغو سره مونږ خیانت شروع کړی دی خدای نعمتونه راکړي دي او مونږ د بېوسۍ د بېحسۍ د لاسه د خدای د نعمتونو سره یو خیانت شروع دی پردي یې رانه وړي نه په قانون کې ورته جایزه ده نه په آیین کې نه بل څه پښتانه نن که ذلیل دي پښتانه نن که بېوسه دي که سیالي یې نه ده پوره که مسافرۍ ته مجبور دی که کور او وطن یې نه دی ښکلی دوې وجې دي